څه جرم کړی ما څه غلطي کړې ما ته خپل هر څه وښایي کړل ما خو ډېرې نارې ولګې سختې تېرې کړې ما څه ډېر زیات دی یو ځل نه شو زما خاوند تاسو وګورئ ډېر به بد حالات دی د تنظیم والا څه دی که نه زما تربور دی ما څه به څه نور څه لانجه مانجوي ولې پولیس د خلکو مني بل دا واړه ماشومان چې کوم دي دی خراب کړي وو دی دومره وران کړي چې په دوی باندې آیس راوړي پېښور ته ځي یو ځای ته ځي بل ځای ته ځي په خپله بې دا ښځه راړولې ده زه خو ډېره دا یادې ژوند مې ډېر کړی والله دقه حساب لکلی یو زه چې نن کوم ځای کې ولاړه یم ډېره بې عزتي مې وشوه الله د دوی بې عزتي وکړه زه پشلوتي هغوی زموږ تنظیم دی زه د هغوی نایب صدر مې وم نو ما څه ولې داسې زیاتی او ظلم وشو زما له خاوند یې راوستی نن درېیمه ورځ ټول شلېدلی پلېدلی دی پولیس والا چې ما څه کم ظلم او زیاتی وکړو ښه نه دی ما له هم دمکیانې راکوي او خاوند یې دغه خاوند یې پولیسو چت کړی او ډېر یو ښه کار ما څه یو ظلم او زیاتی چالو دی په منسوکا کلي کې او د تنظیم والا واړه واړه هلکان راوتي دي زما خاوند یو میاشت یوه نیمه په کمپلیکس هسپتال کې داخل و یو د دماغو بیمار دی یو د زړه بیمار دی او پولیس والا پسې دغه ورکړی چې د بېدلیا ښځه او لورو او بایس او پوډرې راوړې او خرڅوي زما نارې لګي زما کور حالات هر څه تاسو وګورئ او زما شپږ نوړه دي زما هېڅ نوک نشته کونیوار مې دی هغه زما یو میراث دی او کور او ځمکې ته مې غل دی لږه شان ځمکه ده کورور مې دی هغه زه مې خپل کور رانی دی نو ما څه ولې داسې زیاتی او ظلم وشو زما له خاوند یې راوستی نن درېیمه ورځ ټول شلېدلی پلېدلی دی پولیس والا چې ما څه کم ظلم او زیاتی وکړو ښه نه دی ما له هم دمکیانې راکوي وایي داسې چې بس وکړو یو ارشاد یو وصیف یو صباب خان او ما پسې وروسته خنداګانې کولې ویل تام پې بله ورځ بوځو ما څه جرم کړی ما څه غلطي کړې ما ته خپل هر څه وښایي کړل ما خو ډېرې نارې ولګې سختې تېرې کړې ما څه ډېر زیات دی یو ځل نه شو زما خاوند تاسو وګورئ ډېر به بد حالات دی مخکې مې میډیا باندې کور ورکړی ما زه 10 روپۍ امداد هم چا ونه کړو ما ویلي به ما ولسوال کړی په کمپلیکس هسپتال کې چې ما څه چا کړی هغوی ته بس ما د عاجزۍ او د غریبۍ پته لګېدلې وس خو سوالو ته کوم چې له ما نه قلار شئ زما تور ساري دي ما نه څه غواړئ زه خو ډېره دا یادې ژوند مې ډېر کړی والله دقه حساب لکلی یو زه چې نن کوم ځای کې ولاړه یم ډېره بې عزتي مې وشوه الله د دوی بې عزتي وکړه پولیس والا ما له دا دمکیانې اوس راکوي وایي دی په خپله هم کوي په خپل نوڼو باندې هم کوي او په دروغو باندې هغه انسان ما باندې جرم ثبوت کوي ما باندې سره اصل ثبوت کوي نو بیا ووایي تاسو ورته څه اچولې ده چې جرم نه شئ ثبوت کولی د خلکو شیطان دوست دشمن سړی لري ولې نه کوئ داسې د تنظیم والا څه دی که نه زما تربور دی ما څه به څه نور څه لانجه مانجوي ولې پولیس د خلکو مني ولې داسې خلکو له تنظیم ورکوي چې هغه خپل منځ کې خپل دشمن راګیروي پې بیت الله نوم یې دی 2 شپې حوالات کې پروت و ورسه دومره پندارونې ټول نشلیده اوس یې بوتو قچرو ته عدالت ته جیل ته یې کو اول غیبه وایي د هېڅ نشته کیس تپوس یې تاسو کوي هېڅ او پوډر خرڅوي او هغه خدای ته پته ده د کمپلیکس هسپتال ډاکټرانو ته پته ده وبه ګوري په دې میک کې چې ما څنګه زندګۍ هلته تېره کړم ما څومره وخت تېر کړی هر څه به اوس هغوی وګوري یو د زړه بیمار دی یو د دماغو بیمار دی یو ولګېد ورور مې ویشتو زه یې غورځولم تېزندی کړی وم د کوټې نه یې غورځولم ورور مې راغی ویشتو ټول شلېدلی پلېدلی روغ ځای پکې نشته دی اس په ډاکټرانو ته پته ده وبه ګوري زما وصیف نوم دی زه د منسوکا یم او په منسوکا کې موږ د آیسو خلاف یو تنظیم ساز کو او هغې کې موږ سره مشران کشران عالمان ټول موږ سره ودرېدل او دی ویل چې بلکل موږ سره تاسو څخه په اتفاق ولاړئ هغوی ټول په خوښه زه صدر کړم موږ پوره ټیم ساز کو او دا اوس چې کومه زنانه راغلې وه د چوک کې دلته میډیا څخه خبرې وکړې نو دې خیر تاسو معلومات هم وکئ زموږ کلي ته به راشئ د هر مشر او د کشر او د هر یو کس نه معلومات هم وکئ چې د دوی څه کردار دی څه کوي څه نه کوي تقریبا موږ 40-50 کسانو په کلي کې هغه موږ ټول چت کړل سم هسپتال کې ورکړل چاندې خلکو وکړې د کلي خلکو وکړې چې زموږ د ماشومان بچ شي زموږ د مستقبل بچ شي یو نه دغه احساس کړو غلاګانې چالو وي جوماتونه نه به غلاګانې کولې هغې کې دوی مو چې ښځه او خاوند دي بل دا واړه ماشومان چې کوم دي دی خراب کړي وو دی دومره وران کړي چې په دوی باندې آیس راوړي پېښور ته ځي یو ځای ته ځي بل ځای ته ځي په خپله بې دا ښځه راړولې ده او خاوند یې دغه خاوند یې پولیسو چت کړی او ډېر یو
خ کار یو کو ځکه چې د پولیس والا ته مونږه شاباسي وي هغه سمون ولاړی ټول کلی مشران کشران ټول هغه سمون ولاړی په دې شي کې نو هغه نه پس دوی دلته رال دغه یو کو دا بالکل غلط دي خیر تاسو تاسو کوي په منسوکا کې راشي معلومات کوي کو سرکاري خلک راځي کو عام خلک راځي بالکل تاسو کې چې را دې سکردار دې سکی سن کې موږ صرف دوی بچو د غمره پاسې دي چې دوی واړه ماشومان بچي واړه ماشومان لورې نه دي 15 شپږ لورې نه دي تر دې پورې چې موږ 40 کسانو چت کړ دوی پرخیو موږ خیر دې ټیک پشي دوی سمون نه غلط کار کړي نه مسدغه کړي لانجه کړي موږ لا راشن اغستې د بدرې میشتې موږ واغسې راشن موږ غزي موري موږ واغسې موږ داوم د موږ خو تاسو بار مګرځي غلط دغه مکوي دا غلطه خزره دا ارچا ته معلومه را دي معلوماتو کوي تاسو د ټول من کلی تراشي خطا پوسو کوي باقاعده نو دا خبرې دي ان شاء الله تاسو ټول ارسبت ار یو کس په شي خبر شي چې څنګه چل دي زه په شلوتی اغوی زمنګ تنظیم دي زرا اغوی نائب صدر مې او د خپل کلی د منسوکا مونږ به خپل نوجوانانو تنظیم ساز کو د غیز صدر مې وسپ منوم دي او په غټه ست باندې مونږه اغوی سيو